کایوری داسې شوم للیا په قسم کا بیا می داسې کې ما نه ژوند می راون کړی دی، روزګار می راون کړی دی، خیما د مینی کاروبار می راون کړی دی. ډیر علی کمی شل ځله مرګی وي په دنیا کې، نه می ډار شي د زندان او د پنسینه. چې ما ورته د خپلې بربدۍ کیسه شروع کړه، ویل یې چې بې خوبه یم جانه شپه په خیر. نه زړه کې څه لرم نه یې ساتلو ته مجبور، د مینې په لار نه یې منور تللو ته مجبور. سخت زور غواړي چې پارک کې پر اوږده څوکۍ یوازې تر ډېر انتظار پس شي کیناستلو ته مجبور. مات زړه انځور کړی د ساحل پر لندو شګو، لما مخکې هم څوک وو څه ویلو ته مجبور. د سولې پیغام راډیو ډیرو درنو او قدرمن اوریدونکو او همدغه راز پر ټولنیزو رسنیو زموږ ګرانو څارونکو، په دې هیله چې تاسې ټول قدرمن لیدونکي او اوریدونکي به روغ او جوړ یاست او شپې او ورځې به مو په خیر تیریږي. دوستانو، د مرکز اړوند د منګسو حصار غونډۍ پر سر باندې ناست یو، یعنې هغه تر ټولو لوړه څوکه همدا ده چې موږ پې ناست یو. راختلو مم تقریبا داسې وښیه چې یو څو دقیقې وخت یې ونیو، لس دقیقو کې خو یوازې راوختو دلته، او بیا مو لس دقیقې دغه ستونزه نه رفع کېده. چې ستونزه رفع شوه نو ملګرو ته بیا سره ونیوله چې یو شاعرانه بنډار به دلته جوړوو. زه سجاد شایم او په کمره کې راسره زازای صاحب شایدا صاحب ملګرتیا کوي. دلته ځوانان سره راټول شوي دي، څوک به خپل غزلونه وایي، څوک به د نورو انتخابي شعرونه وایي، څوک به زمزمې کوي، او د دې تر څنګ د بېلابېلو هنرونو کسان به مره پیدا کوو. نو غواړو چې یو شاعرانه بنډار به پیل کړو. ستاسو په خوښه نو اجازه خو ده د نور ملګري چیرته دي؟ ستاسو اجازه ده؟ اجازه ما که اجازه نه وي بیا په همدغه ځای کې پای ته رسوو. نو همت صاحب، اول پیل به له تا وکړو، ځکه چې اول وار د خپلو وي، لکه چې بیکګراوند دې عمر سره پلی کړه. خبره خراب رښتیا دوستانو، یوه میله دوی جوړه کړې وه، زه به یې یاد کړمه. هغې دپاره هم دوی ډېر خوندور مراسم جوړ کړو، ډېر خوند یې وکړ. مهرباني همت صاحب. نو سجاد شاه صاحب، زه به یو څه ووایم له خپل ذهن نه. وایي ژوند مې راون کړی دی، روزګار مې راون کړی دی، ژوند می راون کړی دی، روزګار می راون کړی دی، خیما د مینی کاروبار می راون کړی دی. او ما د وی کمسلی ارانې تملا تړلې ده، ما د وی کمسلی ارانې تملا تړلې ده، وړم یې د کګو لرګیو بار می راون کړی دی. ډیر علی، ډیر زبردست. او غواړم چې په لوړ آواز ټپې وکړم، زړه سپک کړم. تل وړ هم یو، غواړم چې په لوړ آواز ټپې وکړم، زړه سپک کړم. زما غره ته خېجما ستار می راون کړی. اوهو، د ستار کمای ده، خوشپلای موجوده ده، خوشپلای موجوده ده، خوشپلای به مغږیږي. او رستای باید دی درمان صاحب دی، چا راته درمانه د راتلو وعده را کړی ده، چا راته درمانه د راتلو وعده را کړی ده، ناست یم نوکان خورما انتظار می. آهاها، چاک چاک وکای، چاک چاک. ډیر علی، ډیر علی. د ملګری درمان صاحب یو څو بیتونه شاید صاحب ماتم را یاد شول. وایي زه چې را تیرېږمه نو پړک دې په هندارې کا، زه چې را تیرېږمه نو پړک دې په هندارې کا، خی وي کله کله لیونۍ لیونۍ چارې کا. او حد د یاره ستا د راتلو زیری چاره وړی دی، زړه مې وایي سترګې درته لاره کې هوارې کا. اتل زما تر څنګ ناست دی، خیلا سمې اتل دی، باید اولو کې درته ورغلی وای، خدای ګیله نه کوي. اتل جانه سلام. وعلیکم السلام سجاد صاحب، جوړې صحتونه مو ښه دي؟ مننه. کور ودان، سکرین شاټ دې تیار راوړلی دی کنه؟ او والله هم خو شاعران یو نه هم ترزای ده بني میرا بني سخی جمال هغه شعر د مطلق خوان دی روکو بس نو پمینه یا او شریف کوم. وای چې ډېر یې مستړی له دې ستړې زندګۍ نه، ډېر یې مستړی له دې ستړې زندګۍ نه، یار خبر نه کړی زما د بې وسۍ نه. که خبر شو نو د خپل ځان به بدرنګ کړي، که خبر شو نو د خپل ځان به بدرنګ کړي، ټوله میاش به قرار نه شي له سلګۍ نه. ډېر علی. یم حالات را گیر کړی په پنجره کې، یم حالات را گیر کړی په پنجره کې، یم حالات را گیر کړی په پنجره کې، تور جدال یم رانیولې لمرینه.
کمیشل زله مرګی وی په دنیا کې کمیشل زله مرګی وی په دنیا کې نه می ډار شه د زندان او د پنسینا جمالزیه صبر وکا وخت براشی جمالزیه صبر وکا وخت براشی صبر وکا وخت براشی خون بواخل د سینې او د خلګای نه چک چک وکای ورته دا غم په چک چک ګرځیدو دا چې شعر ویلو دغه څنګه ځوان دی چې دی داسې سوي سوي در کتل نه پوهېږم چې دا څه خبره خدا سیدا دا مو څلورم ورور ده مو ډېر زړه تر تېر ملګری مې دا منولا که مخکې مو د سیوا مرکز تر کړی کوژدن شوی واده به کله مې منله سجاد صاحب شپږ میاشتې وخت کې هېر کړی نو هغه ده اداره ته ووایه منله چې څه شی در سره دي ټپې بیتونه سجاد صاحب مزرا ټپی بیتونه نشته خو عربي خان ته یود دا شیان ته علاقه دې کمه ده که څه خبره ده یاره دې شیان سره ځان علاقه نه لرم شعر شعر سره عربي خان عربي خان سلام وعلیکم السلام څنګه یې جوړې دیخه جوړم ته سات خبر داسې یو خایسته منظر ته مرا پورته کړې ته وګوره بهترین ښکلې منظره ده خایستونه دې ښکلاګانې دي او نو دا غزای کوم چې ته غزل نه وای نظم نه وای بیا به چیرې وای بس د کلیوالو جوړ بنډار مو جوړ کړو ډیر ښه سات تیر شو کنه ټول کلیوال په وځي او ښه سات تیر شو میلا مو جوړ کړی و زمو سره صبح ایتونه دی بیتونه بوته وایم مهرباني مهرباني اوري وای چې زلمونز په اشاره کوم اذان شپه په خیر زلمونز په اشاره کوم زان شپه په خیر زلمونز په اشاره کوم اذان شپه په خیر زما د زلتن ګونه مسلمان شپه په خیر زما په خپل اسا باندې د شپې اعتبار نشي زما په خپل اسا باندې د شپې اعتبار نشي ز زکه ځان ته وایم چې جان شپه په خیر ډیر نه ډیر نه ل ګورستو به مخفیل ته سترخه به تل راوړی ل ګورستو خو مخفیل ته سترخه به تل راوړی کچیر ز خراب شوم نو ایمان شپه په خیر چې ما ورته د خپلې بربدۍ کیسه شروع کړه ویل یې چې بې خوبه یم جان شپه په خیر ډېر علي دا یو ځل بیا ورو چې ما ورته د خپلې بربدۍ کیسه شروع کړه ویل یې چې بې خوبه یم جان شپه په خیر ډېر علي ډېر زبردست دا چا ودا بیتونه بس بس د کلم یو داسې فیسبوک نه مې راخیستو ورغت شعر خته معلومي خا ډېر علي او ډېر زبردست له شونډو نه وه له بڼو او له رخساره نه وه زما ګیله له خپله بخته وه له یاره نه وه او ستا په تندي کې به مې خپله څیره وکتله په کومه ورځ چې به له ما سره هنداره نه وه او زه چې تر تا پورې راتلمه رقیب ونه لیدم په دغه لار کې بلا وه مګر بایداره نه وه دا غایتا څنګه ځوان چې دا مې تیر بنډار کې هم غږولی و ځوان یو ځل بیا د لیدونکو ته ځان ور وپېژنه چې لږ د ښه وپېژني نوم مې فضل کریم پاچا دی له منګسو ستر کلي اوسېدونکی یم پاچا صاحب څه کیسې دي پاچاهۍ کې دې څه کیسې روانې دي والله هېڅ نشته بس د زړونو پاچاهۍ ده ته د چا په زړونو پاچاهۍ کوې او که ستا په زړه خلک پاچاهۍ کوي والا زنی زما پزله بادشاہی گئی زنی من چا پزله بادشاہی گو واو واو دا خبر دی ډیر موزون دی زما مکا غزل هم په دغه ترس کې در نه واورو بخي بزړه ته کوس شي غزل لا یو سټه په بده تا وای نه ته په خو زام در سره وای وای کلی کې کور په کور با دایښ وې مزرا ورته ویني پوری کچ سم واو واو په کلی بیا پولیس چا پیر دی زما بدماش یار څه دی کړی دی نه وج تو به په خپل زړګای ډاک وی نور بدی هم په زړګی کانی وره وی اوه تو په خپل زړګای ډاک وی مو ته په لوی لار کې مزاړه ما نه کایوري داس شوم للیا په قسم کا بیا می داس کې ما نه او اتن کې جگہ چې څوک بریخي اغا به زو همزه په وړو جگہ یم بس دیره وګه ګیارا والله یا ریګم چې ګونګا ان شم ما نه خدای دې نه کې خدای دې نه کې ډیر علي چې چیرته ته وای ولته زوای چې تو کې سیکړې مو دې خلاقه تای ما نه سره وا بالکل صحیح وا میرا بنی آیا والله یو څه تا وای خلک دې هر څه وای
لالی امد چا منا نه منم نه منم ډیر مننه پچا صاحب کور دی ودان ستا تر څنګه کې د سریټو په والا چوک دی دا لکه لخرج راغلی دی بالکل لخرج راغلی دی نوم یې څه دی نوم دې څه دی ځوانه نوم مې محمد حسن ده مدې خیل چې نکلی سودین کایمو وسور غونډۍ ته روغلی یو منګاسو ځوانانو سره دی خپل ملګري سره دی ډیر خوند دی وکړو ډیر ښه ساعت مو تیر شو ډیر خوند دی په کانا کور دی ودان نه پوهېږم چې لمر درته مخامخ دی که همداسې تروشه ټنډه همېشه ګرځ دا مې اول ور ده چې زه کمرې ته مخامخ شوم خامخا لږ ولې سلپۍ دې نه دی اخېستې کنه سلپۍ مې اخېستې دي متاسفانه مونږ ټول عمر سفر کې در کړی ده کوم ځای کې دې کړی ده سفر زه اماراتو کې مسافر یم څومره وخت کېږي چې مسافر یې 2002 کال نه مسافر یم اوس روغلی یم په چټۍ دومره عمر دې تیر کړی ده که نه څو څوره مانځ کې پکې روغلی داسې دوه کاله یو نیم کال کال بعد ته څه کاروبار کوې اوس خو تقریبا فیلن ډرایور یم غاټ موټر کې وړه نه وړه موټر بس غاټ موټر چښتان شي دې دوه به تاو بس مننه شو دې داسې مسافر پاړه کومه ټپ بای چین دې ته دېږي یار داسې څه خو لرم نه ځکه چې شاعرون نه یو داسې لکان له وسره لا کام نه لري دا به مونږ بنډار ته څومره بوت شوی وي څومره باد بدینه لګیدلې سات کې روان متاسفانه داسې بدل رومل ګره يم خو دوستانو شاعرانه بنډار روان دی دلته زموږ ګران ملګری شیرزلی هم راغلی دی ډیره ښه شپیلی غږوي شیرزلی خوښه دی نه ده زه دلته درسره کینم که ته هلته راسره ځې بس یې راځه چې هلته کینو چې دغه اړخ هم لیدونکو ته وښایو ښکلی منظره لري ښکلی ځای دی زړه خو مو نه ترې کیږي داسې زر همدلته به کینو ته راځه د خیره سره ښه صحیح شرسه نو دی ډېره ښه شپیلی غږوي شیرزلی اول در ته وایه چې دا شپیلی دو که دا در وچه شی دی دا خو در ودو در ودو څومره وخت کېږي غږوي یاره مخته مې داسې شوق لرلو که نه خپله مې واله سره به وخوا نه وه شپیلی وه سیمي دا در ودو بیا دلته د منګاسو وړ کې دي که نه دی د ژوندي لري دا مې ملګري دي دا ډېره ښه دو مو ته هم ډېر خوند روکوي نو نن غوړو چې تونه څه شی ورو مهرباني دا به ولای کېږي هم ډېره په مشکل یاره مشکله دو مهرباني مهرباني
ډیر لیدو ډیر لیدو بس دا مونږ ته په سرو زرو منظورو شیرزلی کور دی آباد خیر اوسې او زموږ دغه بنډار ته دی یوه خاصه یوه جلا ښکلا ورکړه خیر اوسې مننه دوستانو زموږ دا د شاعرانه بنډار دغه برخه به په همدې ځای پای ته ورسوو تاسو هم کولای شئ چې موږ ته په کمنټونو کې او تبصیرو کې خپل نظرونه ولیکئ د اوس لپاره موږ ته اجازه راکړئ هر چیرې چې یاست خاد ودان او بریمن واوسئ